أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة جاثية أول نمبر آيات حاميم سورة أولانية باب تردوي شمبر آيات پورو اول آیت کې الله رب العزت قرآن کریم اعجاز حقانیت او صدق بیان کې او د ویل چې انسانانو دا قرآن د الله کلام دی او د دې منل پکار دی چې کله انسان ته انکار وکړي د به من کېږي ترغیب ورکړي قرآن لږ د زمونږ الله را لګل دی او به عقلي دلایل او یو قسم خلک ذکر کړ الله چې کله قرآن په بیان کړي شي نو دا غب شپ د قرآن نه جوړ کی توقي عمل په نه کوي د الله مناسب نه ده بلکې قرآن کریم ار حکم خپل ول په کار دی او غیله خر اغلاس ویل او هغه د قدر په نظر باندې عمل کرا وصل عقلي دلیل به تفصیلی ذکر کوي او دوه قسمه خره د چا عمل نه کوي د چا بد خو تلسنه مرید کې الله د صورت مقصد ذکر کوي چې فیصله وکوي په قرآن او سنت ځکه د دین او شریعت او پرون د شریعت په درس کې دا ویل شوی چې کله انسان په قرآن او سنت په اسلام نه کوي او د شناقص نیمګړي غني دا سړی بې معنی کیږي او دا کافر کیږي ځکه د رسول الله دین پوره دین دی یا په بل تعبیر باندې هر شی چې هغه په قرآن او سنت کې الله او رسول تشریح کړي اخر به ترغیب قرآن لور کې چې د بشریت کتاب دی او د هدایت او د رحمت خو کم خلک چې هغه عملونه کوي او کم بد الله یو فرق لري دا د باب حاصلو اول ایتونه مبارکي ولې چې دا الله کلام دی هیڅوګه مقابله نشي کولای نتیجه دروته چې د منل او اطاعت پکار دی د مکه مشرکانو چې دا ویل چې رسول الله دی له هر او لنګر نس د کیو به موږ ته تشریح کوي دا الله غلطه را زمونږ الله را لګلې مزامین ډېر وشتي او د الله ډېر زور او حکمتونه والا دی حاصل دا چې قرآن الله را ولېګو زورور الله را ولېګو نو دا په دې ټولو عملونو کې یو بهترین عمل ځکه خو رسول الله فرمایي وکړه چې وسړی په قرآن او سنت باندې عمل کوي او د قرآن او سنت په درس او تدریس کې نه شي او بل طرف مسلمانان نور عملونه کوي پاغه ټولو کې د دسړي برخه را نبی کریم علیه الصلاه والسلام دعوت هم د قرآن او سنت کو مصعب بن عمر خالد بن ولید اسعد بن زراره دې صحابه له تشکیل ور کړو به ار کړ چې قران کریم بهترین عمل دی او تیر ورځ یو شتم را رسیدل او شی افضل او بهتر عمل کوم لویل شي انسان معلومه کې چې لکه دا عمل بهتر دی او کدا وعده مدا کړی و چې د محمد صلی الله علیه وسلم د مبارک ارشاداتونه بس عملونه تشریکو چې پاغي کې رسول الله ورته افضل عمل ویل دی او بهتر عمل ویل دی او مقصد بده کې ترغیب دی چې اخلو دا ګور عمل کرا ولای سم خیل چې رسول الله یو عمل بهتر عمل وي اې داغه بشر دبل عمل به بهتر شي اسمنی او اقع عمل بهتر ذکر چې زمون نبی ویل دی او زمون نبی او زمون الله چې کوم خبره له خبره وي هغه به دینی هغه انسان به د دین په نظر باندې وګوري سپکه ونه غني د نبی کریم علیه الصلاه والسلام د مبارک احادیثنا چې دې باره کې خډیر احادیث صحیح د مشکات باندې نقل کړي دي او نورو کتابونو د احادیث باندې نقل کړي دي صرف د عمل په نیت باندې یو څو اعمال ته تشریح کوو او هغه ګورو چې انسان کله بده باندې عمل وکړي نو امید ده چې دا به نیک عمل او دا به ښه عمل یو عالم دې باره کې رساله لیکلې ده چې بهتر عملونه کوم دي او هغه عملونه کوم دي چې رب العالمین لا محترم دي قابل لقدر امام بخاری رحمت الله علیه روایت پیش کړی دی پر روایت د ابو هريره سے باندې رسول الله فرمایي ما عمل ابن ادم شيئا د آدم علیه الصلاه والسلام بچي چرته یو عمل نه کوي افضل من الصلاه چې هغه ډیر بهتري په نسبت سره منزله بهترین عمل منس دا اقاملنا تشریکو چې کوم رسول الله ورته بهتر ویلي کما ته یو عمل بهتر وای خو چې رسول الله ورته نی ویل زما ته کدا خله مشي غل موږ سره نه مانی او رسول الله چې کوم عمل ویل چې لکه دا محبوب عمل دی ښه عمل دی افضل عمل دی هغه به منو ځکه خدای الله نبی فرمایي وی د غیر مسلمان او د مسلمان مابین کې فرق صرف بری مانځ باندې دی
او ساسو بچی چې کله د و کلو په عمر باندې شو د مانزه امر ورته وکي د لس کلو په عمر باندې شي به او وای کنه کول او کله چې بالغ شو بینه کې نو فقط به او وشني سعید ابن مصیب احمد ابن حنبل اسحاق ابن راهوی او د اکثر صحابه مسله جو وجری پکار دي لیکن امام مالک او امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې زندان له واچوي او امام ابو حنیفه وې د حد د زنا غوندې په جاری کوي امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې زندان له واچوي یا به توبه وباسي که توبه ونه سماده به ورمړشي عمر رضی الله عنه خپل واليان لمدا ویلي د منځه مسله ابو داود کې دا روایت هم دی چې کله رسول الله له مشکل لاغه نو متصل بغه منزله توجه کول عمل لري توجه وکړه د عمل له رسول الله فرمایي وي د ما خصن او د سر مونږ چې کله په انسان باندې درن تمام شي د سړی د بزام باندې پوښي چې دا منافق دی ځکه منافقانو باندې شي ګران تماميږي درن قران او سنت د ترازو سورې شورا کې الله فرمایي چې اے انسانانو ځان په وتل ول میزان کوم یو بل چرته و چې لکه ته منافق یې څومره غوسه کیږي چې وجره منی بریدونه چې لکه ته مال منافق ولې د عثمان پلار د منافق ولې عثمان مولا د منافق ویلې راځه چې رسول الله تعالی منافق ولې نو ځم په برابر وا غدا کده سر او مخصن منذر باندې ګران تمامي کې رسول الله فرمایي ته منافقي تا کې نفاق راغی دویمه وصلاح ذات البین د مسلمانانو مابین کې جوړه بهترین عمل رسول الله چې ورته ویلې دی او افضل عمل ورته ویلې دوه مسلمانانو مابین کې جوړه او دریما وخلق حسن کیسه اخلاق به ورسره رم شي ابن کثیر او روایت نقل کړي دي صحابه د عائشه رضی الله عنها قال رااله وی ویل یا رسول الله یا ام المؤمنین نبی کریم علیه الصلاه والسلام رب العالمین فرمایي چې ته د اوچت اخلاق ولای د رسول الله څخه اخلاق او قران کریم د رسول الله اخلاق دي چې کوم ځای کې امر ورته کړی دی منلې چې من کړی دی غي نزان ساتلې نو من کله چې د قران او سنت سره برابر کو د خپل عمل مړې ژوندې تجارت معاملات جامع پوه شي بدی باندې چې من به د بهتر عمل ولو کینی ګور منګه به بد اخلاق انسانانیو او دا به توان دی امام بهقي وبل روایت نقل کړي پر روایت د سفیان ابن عیینه ومن افضل الاعمال رسول الله فرمای بهترین عمل دار ادخال السرور علی المؤمن خوشحالی په مؤمن سړي باندې ور داخلول یو سړی پریشان دی خبره مؤمن دی او تور درسه خوش خبره وکي چې هغه باندې دا خوشاله شي او تسلی ورګي بده مړي کې بده مشکلاتو کې رسول الله فرمای دا بهترین عمل دی دا قرض ادا کا دا یو حاجت پوره کا او کله چې مشکل کې هغه واقع هغه مشکل تل لري کا عبد الله بن عمر فرمای امام طبرانی دا روایت نقل کړی دی وی یو سړی رسول الله صلی الله علیه ورته ویل الله رسول بهترین عمل الله لا کوم عمل الله لړ بهتر دی د سړي ته پوښتنه نبی کریم علیه السلام ویل احب الناس الى الله انفعهم للناس په دې ټول انسانانو کې الله لړ محترم هغه انسان چې هغه د الله بندگانو له خیر ور کوي واحب الاعمال الى الله او بهترین عمل الله رب العزت له حق خوشالي چې سړی په مسلمان ور داخله کی یتي مصیبت لري کې یو قرض ادا کی یا د غلوګه ختمه کی ولئن امشوا کچر د زړه مسلمان په حاجت کې لاړ شم دا مال دیوی مش اعتکاف نه بهتر دی چې په مسجد نبوي کې وکما دې خبره دا سوچ کوي رسول الله ویلي وې د مسلمان سړي او حاجت دی او سات شو سره منډه والا مو هغه حاجت ورته پورا کوم وې ایو مېش په مسجد نبوي کې اعتکاف وکم دي کې به دومره فضیلت او ثواب ونه غنم لکه څنګه چې پاغه یو غنټه منډه کې ما ثواب وګڼلو هغه کې دله ثواب ورکې دي قرض هغه ورته ادا کا رسول الله فرمای امام مسلم رحمت الله علیه باز روایت پیش کړی دي دویم جلد وی پورز قیامت رب العالمین او بندره ولې ملائکه له وشي دا عمل نامه غوړي وی چې مګنی شمګر یو خبره شاه وی چا باندې چې قرض هغه به ورته ورسته کول زبل مش بیره کې او بل بیره کې او بل بیره کې الله رب العزت بو وی چې دې سړي زما بنده سره دا معاملې کړی دا نو تاسو به دې گواهی چې دا سړی مې استماف کې جنت لمه بوتلو قرض نن ټول مسله دې ګټه ده په کومه طریقه پیسې بندګم چې ګټه وکي څنګه لیکن انسان چرته داخله نه وځي لکه دا قرض د مسلمان لور کوم دا مشکل به وسحل شي لیکن باقي دنیا کې عمله به خیر الله راکړي ابن قیم یو خبره کړې ډېره مزیدار وی یو روپۍ چې رچاله ورکړه تو خو وسوي چې دا سړی د روپۍ له محتاج دی خو دی له خپل ځان ډېر محتاج غړي څنګه نن د یو روپۍ زدل ورکوم که زه ورنکم کې دې شه دی ورکی کدی ورنه کې دې شه بلی ورکی خود شي ورځ را روانه ده چې الته به هیڅوک چاله چې نه ورکی سوا د حق عمل نه چې ته په دنیا کې کړي دي نو الته چې به بدل نه نو زور ته محتاجم که غیر محتاج ډیر انتهاجت محتاج رسول الله فرمای الله به سړی راولي ورته بو چې زما جامول ضرورت او خوراک اوس خاک لولې درانه کې الله ته خو پاکي وسته به خو کې گاونډیو چې غله دې شاور کړي وي د شو لکه مال
احسان کول اخلاص. او بل روایت کې درجه ابن ابي الدنيا را نقل کړي پر روایت ابو هريره رسول الله فرمایي و افضل الاعمال په ټولو عملونو کې بهتر دا دی چې ته مؤمن مسلمان له خوشحالي ورکی داغه نه قرض ادا کی او یا هغه ډوډۍ ورکی خوشحالي ورور خوشحالي خبر قرض ورمانه د پاګه کې وسره احسان وکاو د قشن ډوډۍ خوراک وسکا زه خدای الله نبی فرمایي چې خوروا زیاته کې د گورنر له ورولېږي په دې کې خیر دی. عائشہ رضی الله عنها ویل شي عائش دا ګډ وغیرہ چې موږ حلال کړو په دې کې چې موږ لپاره لري وی یا رسول الله ټولم تقسیم کې صرف د یو زراع موږ لپاره لري ټول موږ لپاره دي دغه موږ لپاره نه دي اغه دنیا خرچه لګل. امام ابو داود رحمت الله علیه او امام بخاری رحمت الله علیه پر روایت د ابي ذر باندې بل روایت نقل کړي دي رسول الله فرمایي چې افضل الاعمال الحب في الله والبغض في الله بهترین عمل په عملونو کې د الله لپاره اورانه او د الله لپاره جوړه. ام حبیبه چې کله دغه پلار راغی د رسول الله خواله د پیغمبر علیه الصلاه والسلام بیبي وا او داغه پر بستر باندې کې نسلونه استعمال کوي وتا نجسی مشرکی او د محمد رسول الله بستر دې په دې باندې تکینه نه. عمر رضی الله عنه د بدر په غزا کې پر خپل ماما باندې ورود انګل الله د رضا لپاره د فیصله کړو چې ارچ خپل قسم بلاس باندې ورګه ذبح د الله لپاره ورانو د الله لپاره جوړه. نن موږ تاسو کې دا عبادت نشته چې یو سړی د الله دشمن دی واغه سره موږ دشمنی وکړو خپلمان می رشتہ دار می ملګری می اگر کغه رب العالمین دشمن ولې نه ډوډۍ مرکو ملګرتوب هم کو مل مستم کو التقال ورزون. حدیث کې راځي رسول الله فرمایي چې د قوم د هلاکت فیصله رب العالمین وکړه وی ویل چې بده کې خو بسر دی وی اولی په دې سړي باندې ورواړو وجه دا چې اسما دین بربادېدو د چرته تندیم نه خرابېدو. نن تاسو وګورئ چې بده کار کې صرف موږ سوچ دا مختصر وړي کار دی د الله او د الله رسول څومره مقابله کوي چرته چا خفغانو کی چرته انسان د خپل تندې را گونجي کی او چرته دا خبره د بل مسلمان سره شریک راځي لکه بده کار کې دغه نه فرمانی د الله کېږي او دا کېږي او دا کېږي طریقه د حل به سي چې خلک ختم نه فرمانی ختم شو دینداری راشي. هر سړی بس خپل جیب ډکول خپل کاروبار برابر ولا د بهتر عمل کې واقع نه دی. اثر کې درځي رب العالمین فرمایي چې زما دوستان هغه دي چې په کوم ځای کې زما د حکم خلاف کیږي وي د څه غوسه کیږي لکه زمرین پلانګانا. امام احمد بن حنبل روایت نقل کړی د عبد الله بن عباس او هغه د بزرنا وی د اسلام په کړهوي کې مضبوطه کړي چې د الله لپاره ورانه او د الله لپاره جوړه الولا والبراء د الله لپاره ورانه او د الله لپاره جوړه. عبد الله بن مسعود سره په جنازه کې ورته خنده کوله وی قسم په الله چې تاسو سره به د مرګ پورې خبره ونه کوم وی مړ شو خبره وسره ونه کړي. یو بل صحابي دغه وراره وی په دینو کانو باندې څنګهريځانه باندې وړي وړي تیږي وی ویل چې په دې باندې ښکار کیږي نو رسول الله دې نه منع کړي سترګې به وځي وی زدا کار کوم وی زدا الله د رضا لپاره وتا سره تر مرګ خبره ونه کوم مرګ پورې سره خبره ونه کړي د الله لپاره ورانه د الله لپاره جوړه. قران کې الله دواړه خبرې ذکر کړي په الله به ایمان لري او یکفر بالطاغوت او د غیر قانون باندې بدتر رد کوي. کته چیرته په الله ایمان لري او دغه سره رسولي ورته ایمان الله به نه مني لا اله الا الله طاغوت برد کې او دغه نه ورس رب العالمین له تسلیمي ورکي. عباس رضی الله عنه ورته یا رسول الله زه مؤمن یم مسلمان یم وی اگر کته مسلمان خو لیکن د اسلام د دشمنانو په سب کې ولاړې موږ ستا اسلام له اعتبار نه ورکو ته دشمن در رب العالمین فدیه موږ لراوړه. عبد الله بن عمر فرمایي یو ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي اي الناس افضل یا رسول الله کوم یو انسان بهتر دی. نبی کریم علیه الصلاه والسلام ویلي التقي النقي هغه انسان چې هغه متقی او هغه پاکي منه ګناه نه کوي حسد نه کوي کینې نه لري خیانتونه پکې نه وي به کوم سړی ډېر نږدې وي کوم سړی چې دنیا غورځي او د آخرت سره محبت وي به څو دې سړی ډېر نږدې رسول الله فرمایي اقم من چې هغه کیسه اخلاق دنیا شاله غورځول دا مقصد ده چې یو خدای الله او د الله رسول حکم متوجه شاله کې د جمع وخت دی بل خو دکانداری ده ته په دکان کې ناس نه ته پوښتنه د دنیا پرسته کدارې پرې خو د دکانداري نه تیر شوی او دارې بند کې اوراله جمعات لا ته د الله والا سړی کته څومره دکانونو مارکیټونه ولې نه لري خاصه اخلاق چې کله پتا کی او تا کې تقوی او ګناه در کې نه رسول الله فرمایي وي دا سړی د الله په نسبت ډېر قیمتي او بهتر انسان دی. اوس پرې باندې انسان ګورو حدیث کې دام راغلي مصدق د حاکم کې وی افضل العباده الدعاء رسول الله فرمایي چې په ټول عبادتونو کې بهترین عبادت الله نو دعا غوښتل دي. نن موږ د الله نو دعا نه غواړو رسمي دعاګانې دي زمونږ رسمي زمونږ مړ هوښه باندې پاتې هوګي بس څه څوک سره بر ودرولي قاری صاحب مولوی صاحب د سورتونه ویل کله سوچت کې ولا سوچت کې دغه دعاګانې د الله په دربار کې نه قبلې شي دی ویل چې اسه د دنیا رنگ دی ویل شي د دنیا سور برابر ولا
دعا هغه ویل شي چې پاغي کې اخلاص شي د حرامونو به بچ کېدلی ځم به الله نه محتاج وګڼي الحاح پکې جامې دي پاکي او لاسه به اوچت کړي ګونډې ماته کړي د دعا نه د مخ کې لږ زره مال خرج کړي تاکید پر دعا کې د الله د حکمت نه مخالف نه په الله باندې حمد او پر رسول الله باندې درودونه وایي او تکرار پر دعا کې وشي د الله د نومونو سره ځان آشنا کې نور مؤمنانو له دعاګانې وغواړي او دعا چې کوي د شپې په اخر حصہ کې دعا وکړه دی پته ولا له د شپې په اخر حصہ کې ته دعا وکړه سر مونږ نه کې ما سر مونږ نه کې دا دعاګانې چرته وغواړي خو رسمي کار شروع کړي چې لکه پلانې مړ دی واغه چې جمعات کې فاتحه ډېر ډېر خره روان دي نیت پکې نه سعید ابن مصعب له سړی ویلي وې ته مال دعا وغواړه اوس کومه دعا نیت نه کړي چې کله مې نیت وکړي به ته دعا وغواړه زموږ رسمي دعاګانې دي ولکه زموږ دعاګانې قبليږي نه څنګه رب العالمین قبول کړي شرایط منزله به هغه وخت کې سړی ور داخليږي چې او د شي چې او د شنی او د منځ کې د سړی د منځ قبليږي ابن تیمیه رحمه الله فرمایي دله الله قبر عذاب ورکی زمون په دعا کې ډیر شرطونه الله او رسول ویلي دي علماء ویلي دي چې په دې کې یو کم شو رب العالمین زمون سره نه مني صمد ذات مستغنی دعا او رسول الله فرمایي افضل الاعمال بهترین عمل په عملونو کې الايمان بالله وحده الله یوازمن الليل ثم الجهاد او به رب العالمین درزره پر دشمن په مقابل کې ودرېدل رسول الله فرمایي وکم سره چې کیسه عمل وکي لیکن د جهاد د وجنه په بدن کې کنټمواله نه راغله کدا سبب الله سره مخامخ کیږي نقصان مخامخ رسول الله فرمایي چې سړی بالفعل برخه به کې وانلی او نه دا چرته تمنا او ارمانو کې دا کوم مرشد جهاد دا کوم مرشد دا ګوره د منافقت په بخش باندې مرشد ډیر انسان چې شپې ود کېږي سوې وی رب موږ مرد شهادت را قران کې الله فرمایي لو ارادوا الخروج وکدي خلکو چرته اراده د وتلو د جهاد درلې څه تیارې به کړې بستر کې چرته جهاد دي دغه کوم ځای ته جهاد کوي ته به یواره د مجاهدونو سب لزان ورسې ټریننګ به وکي خو له ورشي به کبه بستر باندې مرشد رسول الله فرمایي ته شهید زینا اسباب نه تیارې به دا خبره کوي چې الله مال شهادت را قران د قانون نه معلومیږي چې دا سړی په دې کلمه باندې منافق وګرځیدو مخکې به یا منافق یا بنوي لیکن په دې وخت کې شوي د نفس سره جهاد دا من علم وکا عمل په وکا دعوت تبلیغ او به پرې باندې صبر د ابلیس سره جهاد دا من خواهش پرستی پرېدا رسول الله فرمایي تر څو پورې چې د خلق د خپل خواهش د حق دین تابع نه کی چې ما پیراته کړي د خلک ګوره ایمان نشته شکونه پرېدا د دشمن سره جهاد دا من مال ولګوا جبه استعمال کا لاس استعمال کا زړه او د فساق سره جهاد غدري کې سمره په لاس باندې منع کول او په جبه باندې دعوت د دې کې ورانه به اقن حج امام بخاری رحمۃ اللہ امام مسلم یو بل عمل ذکر کړی دی وی رسول الله نه ماته پوښتنه کې عبد الله بن مسعود فرمایي چې کوم یو عمل الله ډېر محترم دی وی ویل چې موږ په خپل وخت کې ډېر توجه کوي قران کې رب العالمین فرمایي چې اقیموا الصلاه څه فرمایي اقیموا الصلاه اقیموا الصلاه وسله ویل شي اقیموا الصلاه د من وختي کوا همیشه کوا زید منځو ګره چې پاک دی کنه د رسول الله تابعداریو کا او خشوع چې په کوم منځ کې خشوع نه حسن بصری فرمایي او سفیان ثوری فرمایي چې دا مستب تل برباد دي یو اثر کې راځي رسول الله فرمایي وکله چې انسان په رب العالمین فرمایي چې کله انسان په منځ باندې ودرېږي او سوچونه شروع کړي الله څه فرمایي اے د ادم بچیا بدن او شبه در حاضر کړي د زړه د اسمانه غافل کړي د باطل ما تاسو چې دا څومره مونږ دی وکړه دا ټوس ما په دربار کې برباد دي معاذ بن جبل فرمایي چې سړی مونږ کوي د کی طرف او چپ طرف سړی او پیژندې ودا مونږه برباد شي سعید بن جبیر فرمایي وسلوي کلمې مونږ کړي کی طرف او چپ طرف سړی مینه پیژندلې عبد الله بن جبیر په منځبانه ولاړ دی د توپ داس په وشو د منجنی قاده ورسه کپړې ته ویول لیکن خپل مونږ جاری وساتو و ځ خپل مونږونه ګوري چې لکه دا مونږونه د کاش عادتونه دي نو رسول الله فرمایي چې بهترین منسمنه الصلاه لوقتها مونږ په خپل وخت کې سره دي شرایطو به وکم عمله وې د مور پلار سره نه کی ځکه په دې باندې څنګه الله راځي کیږي رسول الله فرمایي وې پلار د جنت منځنه دروازه راخوا خستا ځای کوي که ساتي د مور پلار د خپل د جنت اې دوی پر ځکه د الله رضا خو که د مور پلار چرته کو پر شر لته دعوت ولې ګوره به خبره نه منې ځکه الله طاعت المخلوق فی معصیت الخالق به دوی خبره منل پکار نه دي وې به کوم عمله و الجهاد فی سبیل الله صحابي فرمایي وې کما نور ته پوښتنه کړې رسول الله مال نور ویلي عمران ابن حسین فرمایي تبرانی ته روایت را نقل کړي دي و افضل عباد الله تعالی یوم القیامه رسول الله فرمایي چې په ورځ قیامت بهترین انسان د الله په نسبت عقدي چې په دنیا کې حمدونه ډیر ویلي دي الحمدلله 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 امام بخاری سے روایت ذکر کړي
پروي د ابي سعيد خدري یو سړی رسول الله صلی الله علیه وی ویل یا رسول الله کم خلق بهتر دي الله په نسبانه نبی کریم علیه السلام ویل رجل مجاهد فی سبیل الله بماله و نفسه اق مجاهد چې څنګه کې خپل ځان ماجر کړي دی او د مال ماجر کړي دی او د رب العالمین بندگی کوي او د خلق دغه د شر په امن کی جهاد بم کوي مال به ماجر کوي د رب العالمین بندگی هم کوي د خلق سره شر په امن کی ته بهتر سړی شو کدا چې پتونه پتا کې نه ته بهتر سړی نه رسول الله ورته دی ویلي نبی کریم علیه الصلاه والسلام فرمایي وی چې خلک ستاره خیر ته مو کې او دا شکل درشي جوړ کړي چې تار خلک وګوري سړی الله رایت شي او داخله سره د الله درزه پر مینه محبت ساتنو ته بهتر عمل کړي دي دا ټول کارونه د الله نبی ویلي دي بل حدیث کې دا راځي او سړی رسول الله صلی الله علیه ورته وی چې اې د الله نبی کوم یو عمل بهتر دی وی الايمان بالله فلبن ایمان جهاد فی سبیل الله وې کدا په سړي باندې ګران تمامي کې به صبر کوي د دین هغه نصوص بچي وې ته چې رب العالمین په تابانه فیصله وکړه دغه باره کې په الله باندې بدګمانه کېږي الله رسول الله دا فیصله کړي بس ما رب دې سي منم نعمت راکې ناشکری ونکم مصیبت را باندې راغی جزې پځې ونکم بس ته به بهتر سړی رسول الله فرمایي ذکر کول او پیغمبر علیه الصلاه والسلام فرمایي بهتر عمل هغه چاله بهتر انسان هغه چې عمر اوګدي او عمل کېستي او د دنیا نه جدا شي خو په داسې حال کې چې د خپل شبه د رب العالمین په ذکر باندې لمده او وبادي ذکر بکې د توحید عقیده سره ذکر بکې د رسول الله رسول سنت سره او ذکر بکې خالص الله د رضا لپاره د ذکر مکو چې رضا نبی کی طریقې جوړې کی کله به جامع شله او کله به دنګونه وای کله یو شکل بل شي حسن بصری فرمایي وې کته چرته یقیني به دې ذکر کې د کوی په غاړه د دیوال په سر باندې کینه به د دنګونه هوا دا قالینه برابر د دنګونه دلته او الته جامع شله ورشته دا ذکر د رسول الله نه دی دا ذکر چرته د رسول الله د ملګرو د ځان خود سخته جوړ شوی دی دا حرام دی امام ترمذی ابو داود بل حدیث نقل کړی دی رسول الله فرمایي وی بهتر عمل تاسو له وخیما صحابه ورته ویلینا یا رسول الله وی چې کله د مسلمانانو مابین کې سړی جوړه کوي وی دا انسان بهتر عمل وکي دا سړی د الله په نسبت قیمتي لري او نور مسلمانانو د دنه په د الله سره د جبنه او د تکالیفونو په امن کې دا قامل دي چې نبی کریم علیه السلام ذکر کړی دی یو حدیث کې راځي علی رضی الله عنه فرمایي وی افضل الاعمال الامر بالمعروف والنهي عن المنکر وی بهتر عمل په عملونو کې داري چې یو سړی خلک نه کوي له دعوت کې او د قشن د بدوینه منه کې کله چې دا کار سړی کوي الله رب عزت دې انسان د ابلیس حفاظت کوي ابلیس به بری سړی باندې وسنه شي کولای سلیریش کې د قران او سنت دعوت الله رسول الله خلک دعوت ول د بد او د منکر کار نه خلک منه کوله نه یو خو د الله په حفظ او امان کې او بل د الله په نسبت ډېر بهتر انسان ته قیمتي سړی ته علي شیخ ویلي وستا په وجه باندې رب العالمین چرته یو سړی برابر کی وې د سلو وکاو نشي د الله په دین امه باندې صدقه کې هغه کې به دومره ثواب نه لکه پدې کې نبی کریم علیه الصلاه والسلام فرمایي وېزه رسول عقبه ابن عامر فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم مخه مخاله وش وېما د غلا سره ونی ورته ویل چې یا رسول الله بمن نجات سړی په څه باندې کامیابیږي وېما له ویل چې یا عقبه د خپل شبه بندکا بیزه غړېګما په خپل کور کې اوسېګا بیزه وزما او چې کله دی ګناه وکړه دغه نه ورسته به جاړه بیزه سړی بازار له ونوزي د خپل شبه کنټرول کې عبد الله ابن مسعود فرمایي سخت زندان له ضرورت لري او د قشن چې انسان نه ګناه وشي د خپل ګناه باندې وژړي رسول الله فرمایي د سړی نجات پیدا کی نن موږ جاړو نه په خور باندې کوو وی به نبی کریم علیه الصلاه والسلام ما سره مخامخ شمالي ویلي درې سورته تعالی نه کوم چې نه په تورات کې نازل دي او نه په انجیل او نه په زبور کې وی ما ورته ویل ولنه یا رسول الله یقول هو الله و یا اعوذ برب الفلق و یا قل اعوذ برب الناس او ما ویل چې یو خو ګوردا بیرته بالکل ستنه دی دا ونه چې کله ود کېږي دا وای وی ما په دې باندې شروع کړی چې کله زه ود کېدم ما چرته تر اوسه پورې زما دی دا وتی نه دي دا بهتر عمل او یا اخوا بهتر عملونه تعالی ونکه ما ورته ولنه سله رحمی او کوا حدیث کې راځي چې کوم سړی سره رحمی وشي کوي الله به پرېزه کې پراخواله راولي رسول الله فرمایي چې سره رحمی پر خودلې دا وېدا او پولیس ورات باندې ولاړی اولاد جهنم لبي غرسي صحابه ورته یا رسول الله یو سړی ما خو راځي اوس دغه خاله ورزم دا سره رحمی دا پیغمبر علی السلام ودا بدر سره رحمی دا منه چې یو سړی ستا کرنه راځو ته د الله درزه لپاره ورش دا ډېر ګران کار دی او چې کوم سړی ته محروم کړي تا غره خیر د خپل حق ورکا او چې کوم سړی پتا باندې ظلم کوي ته ورته بکنه کوي اعراض ته وکړه په ټول عملونو کې بهترین عمل دی نن چې موږ له کنزل سړیو کې چې وجلې نه پرې دوینا ابو بکر رضی الله عنه سړی کنزل کول یو کنزل یو کړ څه ونی ویلې چې به وکړه چې دریم کړه ته وکړه جواب وکړي رسول الله وخندل وی یا رسول الله وی چې کله تا جواب نه کوو ستا په ځای ملائکه جواب کو چې خپل دي جواب شروع کړي نو سم ملائکه ورسره شو الله له څه خلک پرې دی رسول الله بر خپل ځان د پاره چا نه انتقام نه اخصو حدیث کې دا راځي
وې تاسو مفلس پیژنئ صحابه ویل یا رسول الله چې درهم او دینار نه لري وینا نیک عملونه به کړي خلکو له به کنزل او غیبت او دا شیونه کړي دا نیک عملونه به خلکو له الله ورکی دی هغه بدی به په سر باندې کیلو به جهنم لره کوي تا به زنا نه کړي قیامت کې به زنا کار شي د الله نبی فرمایي دا زنا نه سخت دی وجه دا زنا چې وکړه د الله نه بخنه وغواړه الله به دې معاف کړي خو چې چا غیبت کړي تر څو پر چې داغه نه تا بخنه غوښتل نه ګور الله دې نه بخي امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمایي وې دغه به کته طریقه دار چې ځان له بخنه وغواړه واغله مغواړه کې دې الله دې معاف ابو داود کی روایت دی رسول الله فرمایي قوم ولیدو د قلعین کانو د خپل وکي پتراشلې وې ما ته پوښتنه کې داخله څوک دی د حق غیبت کوونکې انسانان چې غیبتونه کوي عبد الله ابن عمر فرمایي وې داغه په خوا کې وسړي د حجاج ابن یوسف باندې بیان کړو کاغذ تناسو دا خبره دی کولې وینا وې د قدر رسول الله په وخت کې غیبت او حدیث کې راځي بهترین شی الله رب العزت لا دوه خبرې لري یو هغه وکړه چې د الله د یره د وجنه پوي شي او بل هغه ویني چې په سبیل الله د الله په لار کې وشي او کبر انسان سترګونه کړه روانيږي د قیامت سختي د الله په وړاندې ودرېدل د الله په انعاماتو کې سوچا د خپل ګناهونو کې سوچا د الله عظمت قران کریم کې تدبر ګناهونه سره آیات کې جهاد د الله دعاګانې دا کارونه وکړه الله بس پستر کې وښکي پیدا کړي رسول الله فرمایي چې کوم سترګونه وښکي نشي دا بدبختي علامه ده قران کې الله خبره کړې ده وې درې قسم کانی دی وچ وی تیجو برواني بل وچ وی لګ لګو برواني او دریم راون غړيږي موږ وې دا پیرین دي قرطبي لیکلي معنا ده چې کله په یوځای کې قران او سنت بیانېږي باج سترګونه به تیز وښ کې روان شي کته چې وښ نه به سترګې ډنډن شي کده چې نه پرېځړه کې ویریږي کله درې مرتبه کې وسړې نه ودا سړې په ځامنه پوښي چې دا ګور سپیرو بدبخت انسان دی که ژړا نه درځي وژاړي عمر سے فرمایي چې جهنم دی چې بیخ ډېر جوور دی قهر زمونږ د الله ډېر سخت او ګرمي سخت رې انسانانو وژاړي ابن قیم لیکي وې دومره ژړا وکړي چې دې سترګونه تر دې بریتانو پورې لیکي جوړ شوې انس ابن مالک لونش عبد الله ابن عباس لون شو او د عبد الله ابن عباس د رسول ګلانو طرفونه د شو لکه سپلې د زړه تسمه د ډېر زړه د وجنه ابو بکر بشړل او بل پروي د ابو ذر کې دار راځي وې بهترین عمل رسول الله فرمای ایمان بالله د جهاد د الله په لار کې او به ویل چې کوم یو غلام آزادول د بهتر دی چې غډر قیمتي رسول الله فرمایي کدا کار دیونه کې نه به چرته یو شړی کار نه اغله کار برابر کا او قدم نه د خپل شر د خلکو نه بن کا دا په ټول عملونو کې بهتر عمل لې حاصل دا چې نن موږ یو څو عملونه بهتر ویل اش اجمالی تاسو رایم انسان به دا پسند کې راولي یو دا مشکل د خلکو مابین کې جوړه کوله کیسه اخلاق مسلمان له خوشحالي ورکول داغه په خرج کې تخفیفه داغه دنیا حاجت پورا کول هغه باندې مصیبت هغه لري کول د الله لپاره ورانه د الله لپاره جوړه او د مسلمانانو د کار لپاره منډه واله د الله لپاره دوستانه د خلکو سره حسدونه نه کول او د قشن کینې نه کول دعاګانې په صحیح طریقه باندې jihad په سبیل الله حج په حلال مال باندې د مور پلار سره نیکی او موږ په خپل وخت کې او حمد رب العالمین ویل چې سړی د الله حمدونه بیان کړي او رسول الله فرمایي خلکو نه خپل شر مندوله نبی کریم علیه الصلاه والسلام فرمایي ذکر د رب العالمین د خپل شبه د الله په ذکر باندې آباد ساتل مسلمانان ساده شبه د الله سره په امن کې شي او به ویلي امر بالمعروف او نهي عن المنکر په خپل کور کې نستل او ګنا نه ورسره جړه د خپل شبه بندول چې کله ود کېږي د درې صورتونه وي صله رحمی یو سړی په تابانه ظلم کوي ته د الله لپاره معاف کوي سترګونه وښ روانول او وینه د رب العالمین په دلار کې او جهاد په سبیل الله د یو سړي کار نه اغله کار جوړول د خپل شر د خلکو نه بندول دا کارونه چې کله یو سړی وکي رسول الله فرمایي دا په ټول عملونو کې بهترین عملونه دي الله رب العزت موږ ته توفیق دي اعمال ورکه تر څو پورې د الله په افضل او نیکانو خلکو کې داخل شو وکله چې سړی درې کړه شهادت وړي اگر په شهادت کې درجه ورکې دا خپل فرش مرشي بس صحیح ده ته دا دعاګانې غواړه په خپل فرش باندې مرشي رسول الله فرمایي چې به کله وخت راغی تعالی موقع برابر وي وته ځم کې ور داخل کې اگر رشته دعا غوښتل الله له معلوم دی لو اراد الخروج هغه الله ته ویږي په دې باندې ناصر الله ویلا څنګه دي نه دته له ځان لري
د شناته او د شرک سړی وي چې پاګه کې د رب العالمین او د رسول الله او د اسلام د دین صفات ان شاء الله سو منعت بني لك عبد الله بن رواحه ویلي كالشمس في كبد السماء وزوها يخشى البلاد مشارقا ومغاربا ما احسن منك لم تر قط عيني ما اجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرئا من كل عيب كأن قد خلقت كما تشاء يا رسول الله وتنا اشنا سړی د رسول الله توصيف ځان له ذکر ځان له بهترین ذکر دا چې پټ وشي دا د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ د مسلک فتوا ده چې او د امام عبد الله ابن عباس فتوا ده اصل په اسکارو کې دا چې دا پټواله امام صاحب فرمایي صاحب د هدايه وغيرها فرمایي مگر چې کوم ذکر رسول الله جګواله کړي الته جګواله په کار د لکه تلبیه شو کله چې سلام ورجیږي استغفر الله دا او اذان اذن را پدې خو نو ټول په اسکارو کې پټواله بهتر دی که جهر بهتر دی اتفاقی به سره پټواله اللهم بس ویل شو دعاګانې په سجده کې غوښتل شي د الله نه غوښتل شي بس امام سمع الله ولمن حمد ربنا ولك الحمد دواړه وي لکه څنګه د نبی کریم علیه السلام د زمانه نمونه عبد الله طیب طاهر قاسم برکه اختلاف دی بعضی خلک وی داده او کنه لري بعضی خلک وی داده رسول الله اسمه کنه د شي انده معنا قاسم زه تقسیمون کې معنا قران او سنت بیانوم او څوک دی بچی ابراهیم دا ټول د خدیجه الکبرى زمانه و شواد ابراهیم نشه د مری قبطی د رسول الله زمانه نمونه بالکل سړی په بچو باندې کې کول شي د رسول الله نوم کې کول شي ابو القاسم اسمه کنه ناروا ده مگر چې کله رسول الله ژوند دیو چې وفات شو سړی په زمانه دا کې خودل شي پاول مانځ کې کی طرف معاذ بن جبل معنا قصدنا كغیر اختیار دي سړی په چې لکه احمد او محمود به څه خبره نه دي مطلب دا چې کامل توجه برابر کا یاد ساتي توجه په څه باندې راځي د الله رب دعاګانې غواړي 14 تنکړي هغه شنه بزان تاریخ کې د رب العالمین سره به قوي من ولري هغه آیتونه او هغه حدیث وګړي چې د خشوع خضوع تلقین پکې قران کریم پر شي غمګین الواز وایا او خپل منځ اخره منځ غړا او د سلف صالحینو تاریخ ګوره دا ځان نه دا ول چې د قیامت ځان سپاین دا ول چې الله پاک دنیا کې پاک شم د الله منظر و درېدل د قیامت و درېدل وګاره او رکوع سجده کې به ناشنا عاجزي او به دعاګانې او به رسول الله باندې درود دي کې په دې موږ کوم امید دار چې الله رب عزت مزه ان شاء الله خوشو پیدا کړي زه چې مونږ کوم او ماته کې سوچ او دا پلان راځي د سوچ ساتلو لپاره څو طریقې سره اخري خبرم دارا امام مسلم فرمایي چې کله سړی په منځ باندې ودرېږي په بل شي کې د وسوسه ولګي د ودارې خپکیږي نه ځکه صریح الایمان دا کار ایمان دی عبد الله ابن عباس فرمایي چې کله سړی مونږ کې پاګه کې سړی ساونه چې دا خو د يهودو مونږ دی دا راغله تسلی لپاره دا خبره وکړه شیخ عبد القادر جیلانی وی شیخ خلک آباد کور کې درکېږي خو ته څو کار کوي وو لا اله الا الله ويا الله به دا وسوسه ختمه کی د سوره حدید ابتدائي آیتونه ويا الله به وسوسه ختمه کی اعوذ بالله او چپ طرف لدري کړه تلاړه تو کوي الله به وسوسه ختمه کی لا حول ولا قوه ويا الله به دا وسوسه ختمه کی امنت بالله ويا الله به دا وسوسه ختمه کی او ته د شوای چې الله ما په دې باندې نه رانشي او به دعاګانې مغواړه دا و کارونه چې وکړه خاص کر لا اله الا الله امید دا چې رب العالمین مسره وسوسه ختمه کوي د افغان مکو زګر راسته په اختیار کې نشته الله تعالی دې باندې نه رانشي رب العالمین موږ تاسو د قران او سنت بشریت را نصیب کړي الحمدلله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه بګل ان شاء الله شب جمعه د رب العالمین د رضا لپاره مرکز لور شو صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علیه وسلم